أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العلي العظيم. فتير درسكي سورة فاتحي یعنی الحمدلله فضائل هغه احادیث بیان سو چې سید البشر صلی الله علیه وسلم د سورۃ فاتحه فضائل پکښ بیان کړی و، او د سورۃ فاتحه دولس نومان و، د هغو یادونه هم وسوه. اوس دوی خبرې لاسته. یوه خبره ځینې احکام دي د سورۃ فاتحه په اړه باندې، او بل د سورۃ فاتحه تفسیر دی. په نننی درس کې چې ځینې احکام یا ځینې یادونې د سورۃ فاتحه اړوند دي، هغه به بیان کو د الله په توفیق. لومړی خبره دا ده چې دغه سورۃ فاتحه د دې په آیاتونو کې د علماو اختلاف دی. اکثر علما دا وایي چې سورۃ فاتحه اوه آیاتونه دي، او په دې کې هیڅ شک نه ویني. یوازې یو عالم دی هغه د سورۃ فاتحه شپږ آیاتونه بولي، او ځینې علما بیا دي چې هغه د سورۃ فاتحه اته آیاتونه بولي. د دغه دوو قولو چې هغه هم دوه علما دي، اقوال ایشاز تفسیر بللی دي، نور ټول علما په دې عقیده دي چې سورۃ فاتحه دا اوه آیاتونه دي. دا یوه خبره ده. دوهمه خبره دا ده چې عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه چې کوم قرآن عظیم شان لیکلی دی، دا هغه په سر کې سورۃ فاتحه نشته. ځکه نو ځینو کسانو دا خبره اخیستې ده چې سورۃ فاتحه دا د قرآن جز نه ده، دا لکه یو مستقل کتاب غوندې یو شی دی. خو تفسیر علما ټول دا وایي چې سورۃ فاتحه دا هم د قرآن عظیم شان جز دی، مستقل کتاب یا یو مستقل امتیاز، لکه مخکې درس کې چې تیر سوه چې رب عز وجل فرمایي ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم، اي پیغمبر مشتات و آياتنا مكرر در کړی دي، او قرآن عظيم شان مو در کړی دي. د دې معنا دا نه ده چې دا سورۃ فاتحه دا یو جلا امتیاز دي او قرآن عظيم شان جلا امتیاز دي، بلکې دا دواړه یو کتاب دي، صرف او صرف د دې فاتحې سورت عظمت دی، لوړ شان دی، چې الله عز وجل د قرآن عظیم شان څخه جلا ایلاده وفرمایل چې او آیاتونه مو در کړي دي. او دا خبره چې په تیر درس کې هم وسوه چې په قرآن عظیم شان کې څه مفاهیم او مقاصد دي بل اجمال په سورت فاتحه کې شته، او دا خبره هم وسوه چې یو ځلې قرآن سورت فاتحه ویل په فضیلت کې د بشپړ قرآن ثواب لري. نو د دې وجه څخه چې دا یو مهتم بشان صورت دی، مستقله یادونه یې سوې ده. نو بیا سړي ته دا شی په ذهن کې ورسي چې عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه چې کوم قرآن عظیم شان لیکلی دی، نو هلته یې ولې سورة فاتحه نه ده لیکلې؟ د عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه ترتیب سوی قرآن که راواخیستل سي په سر کې سورة فاتحه نشته. دغه خبره تفسیر قرطبي رانقل کړې، او وای وای د عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه څخه پوښتنه وسوه چې تا د قران عظیم شان په سر کې ولې سورۃ فاتحه نه ده لیکلې؟ وای د په جواب کې دا ورته وویل چې زه په دې عقیده نه یم چې سورۃ فاتحه د قران جز نه دی، بلکې دا یې تر ټولو هغه اهم ترین جز دی. ځکه مې په سورۃ فاتحه نه ده لیکلې چې دا مې ټول انسانانو ته دا پیغام ورکړي چې د چا سورۃ فاتحه نه زده یاد یې نه، ناغل منځ کله کولی شي. پیغمبر علیه السلام فرمایي لا صلاة الا بفاتحة الكتاب، هیڅ لمونځ نه دی چې سورة فاتحه پکښې ونه لوستل شي. دا پیغام یې خلکو ته ورکړی دی. سورة فاتحه باید د ټولو خلکو پر زړو نوشتی، او نور قرآن کې یاد نه، او یا یې جز یاد سي.
یا هر جز چې یاد کی سورۃ فاتحه به خامخا یاد دی په دی واچ باندې ما دا خبره کړل دا عمل میکړی دی چې سورۃ فاتحه مې نه لیکل دا دوهمه خبره سو دریمه خبره دا ده چې اکثر علما دا فرمایي چې سورۃ فاتحه دا مکی سورۃ لکه په اول درسو کې چې مو وویل چې پنځم نمبر دا سورۃ نازل سوی دی دا مشهور قول خو ځینو علماو دا ویلي دي چې نه سورۃ فاتحه مدني سورۃ ځینو علماو ویلي دي چې سورۃ فاتحه دوه ځلې نازل سوی دی یو ځل په مکه مکرمه کې نازل سوی دی یو ځل په مدینه منوره کې نازل سوی دی ځینو علما بیا دا وایي چې سورۃ فاتحه نیم آیتونه په مکه مکرمه کې او نیم په مدینه منوره کې نازل شوی دا قولونه یې ځکه وایم چې ممکن تاسو وخت پر یو تفسیر پیش هغه کې لیکلي چې سورۃ فاتحه مدني دی ته به حیران پاتې شه چې دا نو غلط سوی دی بلکې به لیکلي چې سورۃ فاتحه نیم مکی دی نیم مدني دی ځکه دا ځینې اقوال چې اکثره تفاسیرو راخیستي هغه وایم خو صحیح قول هغه قول دی اصح قول هغه دی چې دا مکی سورۃ دی دلیل دا دی سورۃ حجر دا په اتفاق د ټولو مفسرینو مکی سورۃ یعنی دا چې تر هجرت مخکې نازل سوی دی په سورۃ حجر کې الله عز وجل دا خبره فرمایلې ده ولقد آتیناک سبعا من المثانی والقرآن العظیم اے پیغمبره موږ تا ته سورۃ فاتحه درکړې ده او قرآن عظیم شان مو درکړې دي په مکه مکرمه کې له الله جل جلاله پیغمبر علیه السلام ته دا اعلان کړی دی نو چې خبر یې په مکه مکرمه کې ورکول سوی دی چې دا موږ نازل کړی دی او اوس په مدینه کې نازل سي خو په هر صورت دا خبره صحیح ده چې سورۃ فاتحه مکی سورۃ دی او تر هجرت مخکې نازل سوی دی دا درېمه خبره سوه څلورمه خبره د سورۃ فاتحې د احکامو په اړه باندې هغه یوه ډېره عمده او مهمه خبره ده چې د ټول امت پکښې اختلاف دی مذهبونه مذهبونه پر دغه مسله باندې د سورۃ فاتحې ښه ډېر دلایل لري هغه سورۃ فاتحه په لمانځه کې هغه مهال ویل کله چې ته په امام پسې ولاړې وې چې دې ته قرأت خلق الامام وایي دغه مسله لږ په غور سره اورېدل پکار دي سورۃ فاتحه د منفرد دپاره ده سورۃ فاتحه د امام دپاره ده سورۃ فاتحه د مقتدي دپاره ده امام چې کله لمونځ ورکوي په فرضي لمانځه کې په اولو دوو رکاتو کې به سورۃ فاتحه یا الحمدلله خامخا وایي منفرد سړی یعنی چې یوازې لمونځ کوي هغه به هم په لمانځه کې سورۃ فاتحه خامخا وایي د منفرد دپاره هم د امام دپاره هم الحمدلله ویل یا سورۃ فاتحه ویل دا واجب دی عندنا یعنی عند الاحناف امام شافعی رحمه الله د ټولو دپاره سورۃ فاتحه فرض بولي امام شافعی رحمه الله فرمایي وای که امام یې که مقتدی یې که جهري لمونځ کوی که سري لمونځ کوی که دې الحمدلله ونه ویل لمونځ نه دی صحیح فرض یې بولي او موږ یې واجب بولو د فرض او د واجب دومره فرق دی واجب چې خطا نسیانا که چیرې پاته سي وروسته سجده د سهوې وسي جبیره یې کیش او فرض که قصدا وي که سهون وي که خطا وي چې کله پاته سي بیا یې جبیره نه کیږي لمونځ اتمن راګرځول غواړي او سورۃ فاتحه یا الحمدلله ویل د مقتدي دپاره په دې کې خپله د امام ابو حنیفه رحمه الله په مذهب کې دننه پنځه اقوال دي ما درته وویل چې دا یو ډېره اختلافي مسله ده او د امام شافعي رحمه الله مذهب جلا دي د امام مالک او د امام احمد بن حنبل رحمه الله مذهب جلا دي زموږ مذهب یعنی د احنافو مذهب د دې له نظره په امام پسې الحمدلله ویل چې کله امام لمونځ کوي ته مقتدی یې نو ته چې سورۃ فاتحه وایه یا الحمدلله وایه یا اینه وایه پنځه په دې کې پنځه قول دي اولین قول دا دی چې په امام پسې الحمدلله ویل مکروه تحریمی ده فتح القدیر لیکلی دي ته به یې نه وایه چپه خوله به ولاړې د امام قرأت ستا لپاره هم قرأت دی دوهم قول چې عامو متونو لیکلی دي هدایګانو یې په شرحه کې خبره ورباندې کړې ده په امام پسې سورۃ فاتحه ویل دا مکروه تنزیهی ده نه به یې وایه چپه خوله به درې شي دریم قول دا دی چې په امام پسې سورۃ فاتحه ویل دا مباح عمل دی یوه یې کنه وایه څلورم قول دا دی چې په امام پسې سورۃ فاتحه ویل
دا مستحب یا مستحسن عمل. پنځم قول دا دی چې په امام پسې سورۃ فاتحه ویل واجب دی. په دې پنځو قولونو کښې مفتا به قول دا دی چې په امام پسې الحمدلله ویل مکروه دی، نه به یې وایه. دا راجح او مفتا به قول دی. هر کله که امام لمونځ کوي، ته یې مقتدی، که امام جهري لمونځ کوي که سري لمونځ کوي، تا ته الحمدلله ویل منع دی. او په جهري لمونځو کې دا خبره نه ده، دا په سري لمونځو کې ده. په جهري لمونځو کې درې واړه مذاهب، یعنی امام ابو حنیفه رحمه الله، امام مالک رحمه الله، امام احمد بن حنبل رحمه الله، درې واړه دا وایي چې په جهري لمونځو کې به نه وایي چپ پاتې. امام شافعي رحمه الله په سورة فاتحه کې د سختي سکار اخلي، هغه وایي په جهري لمونځو کې به هم وایي، یو قول یې داسې، په سري لمونځو کې فرض بولي، خامخا به یې وایي. دا د چا دپاره؟ دا د مقتدي دپاره، په سري لمونځو کې او په جهري لمونځو کې. د دې دپاره ښه ډېر دلایل د دواړو لورو رانقل شوي دي. په دې موضوع کې که چا تفصیل غوښتي، زما یو کتاب ستا په بازار کې انشاءالله پیدا کېږي، قول الفهام في قراءة خلف الامام. دغه کتاب چې پیدا کړي، که چا ژور تحقیق نور غوښتي، مستقل کتاب دی یوازې په همدې موضوع کې، چې په امام پسې الحمدلله وویل سي او که یا. ځکه په احنافو کې دننه هم علما یو د بل اختلاف سره کوي. علماء دیوبند اکثره دې تمایل دي چې په سري لمونځو کې سورة فاتحه ویل ښه دي، دا د استحباب خواته ځي. خو هلته دا خبره سوې ده چې سواد اعظم دا دی چې سورة فاتحه ونه ویل سي. پر دې باندې دلایل ډېر رانقل شوي دي، خو یو دلیل دا چې قرآن په دې کې دلیل پیش شوی دی چې په امام پسې الحمدلله نه ویل کېږي. احادیث ښه ډېر پیش شوي دي. نبی علیه السلام فرمایي تاسې به هیڅ لمونځ بدون سورة فاتحې لمونځ نه دی، الا ان تكون وراء الامام، مگر که د امام شاته ولاړ وي بیا به الحمدلله نه وایه. صراحتا د نبی علیه السلام څخه روایت رانقل شوي دي، ډېر متعدد روایت، او عقلي وجوهات هم رانقل شوي دي. خو تر ټولو لویه خبره دا ده، د اتیاو کسو صحابو فتوا رانقل شوې ده چې هغوی وایي چې سورة فاتحه په امام پسې ونه ویل سي. نو د یوه صحابي مرتبه خو د اوس دنیا د تر ټولو علماو لوړه ده. نو چې د اتیاو صحابو فتوایي په دې کې، نو بیا څوک څه شبهه وکړي؟ دا خبره د سورة فاتحې اړونده وه. د خبرو خلاصه دا سوه چې په امام پسې سورة فاتحه ویل مکروه تنزیهي دي، که جهري لمونځ وي که سري لمونځ وي، چپه خوله به پاته یې، او که چیرې چا تفصیل غوښتي هغه کتاب دې پیدا کړي سره د دلایل. هلته بیا د دا نورو مذاهبو ټول دلایل چې راخیستل ویل شوي دي، هغو ته جوابونه هم ورکول شوي دي. دا د سورة فاتحې خبره سول. بله خبره په دې سورة فاتحه کې د امین خبره ده. آمین، د آمین د دې فضیلت کې هم روایت راغلی دي. یو آمین دی مشدد، یو آمین دی. آمین مشدد ویل دا غلط دی، او غیر مشدد ویل آمین. د دې آمین فضیلت کې هم روایت راغلی دی. یو روایت کې راغلی دی، وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو ورځ یو سړی ولیدی چې په دې دعا کولو کې ډیر کوشش کاوه، ډېرې زاری یې کولې چې یا الله ته خو دا زما دعا راقبوله کړې. وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته ودرېدی، بیا صحابه ورته عرض وکړي، ویل دغه سړی که چیرې د دې خپلې دعا په پای کې مهر ورباندې ووایي، رب جل وعلا به د ده دعا قبوله کړي او یقیني به قبوله سي. صحابه پوښتنه ځینې وکړه چې یا رسول الله، د دې دعا مهر چش دی؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې د دې دعا مهر آمین ویل دی. که چیرې د هغه دعا دی وکړي په پای کې آمین وایي، یقینا یې دعا قبوله ده. او بل روایت کې راځي وهب بن منبه را نقل کړی دی، وایي دا آمین دا څلور حرفه دی. د دې هر حرف په بدل کې الله جل جلاله یوه ملائکه پیدا کړې ده، او دا څلور واړه ملائکې چې د دې څلورو حروفو معادلې پیدا شوي دي، د هغو کار دا دی چې هر چا دعا وکړه آمین یې ورباندې ووایه، دوی هغه ته دعا کوي چې الله د دې دعا قبوله کړي. د ملائکې دعا خو الله جل جلاله نه ردوي. او بل روایت کې راغلی دی چې هغه ابو هریره رضی الله عنه را روایت کړی دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي اذا امن الامام فآمنوا فانه من وافق تأمینه تأمین الملائکة غفر له ما تقدم من ذنبه. پیغمبر علیه السلام فرمایي وایي کله چې په
المانزه کې امام امین وای تاسو هم امین وایس زکه کچیر د چا امین د ملائکه د امین سره برابر سو الله جل جلاله به د تمام ګناهونه وبخ ګناهونه معاف ارڅ ګناهونه چې مخ کې کړی دي هغه به ټول الله جل جلاله دته ور معاف خو په دې څلور شرطو باندې اول دا چې امام امین وای دوهم دا چې مقتدی امین وای دریم دا چې ملائکه امین وای څلورم دا چې د ده امین د ملائکو د امین سره برابر سي په دې کې تنبیه دې ته ده چې یو امام که متقی امام وي سړی لمونځ ورپسې کوي نو هغه په خاص فکر باندې سورت فاتحه وایي او یو مقتدی که متقی انسان وي نو هغه په خاص فکر باندې سورت فاتحه اوري او یو څوک چې متقی انسان وي هغه په خاص فکر باندې دې ته متوجه وي چې ملائکې په لمانځه کې زموږ سره ګډونوالی شته او کله چې امام امین وایي ملائکې هم ورسره امین وایي دا خو یو دعا ده د سورت فاتحې د پای آیاتونه دعا ده چې کله امام امین ووایي ملائکې هم امین وایي چې امام امین خلاص کړي ول الضالین دغه نون باندې چې کوم وقف کیږي چې اواز ورباندې بند سو بیا امین ویل متصل امین نه ویل ځکه دا امین دا اصلا د قرآن جز نه دی نو ځکه علما فرمایي وایي چون امین دا د قرآن جز نه دی نو ته به فصل د امین او د ول الضالین د نون کوې چې دا معلومه سي چې کومه برخه د قرآن سوه او کومه برخه غیر د قرآن څخه سوه کله چې ول الضالین خلاص سو نو برخه د قرآن خلاصه سوه امین غیر د قرآن څخه دی قرآن نه دی نو داسې کتابه کوې امام چې امین خلاص کړي متصل ملائکې امین وایي نو تاسو به هم امین وایاست دا ډېر د ګټې ځای دی دا د امین په فضائلو کې دا خبره رانقل کړې ده یو روایت کې راغلی دی چې امین دا یوه درجه په جنت کې ده دا اصلا د فضیلت ته دی امین شي او د امین په معنا کې هم ښه ډېر اقوال راغلي دي یو قول راغلی دی عبدالله ابن عباس رضی الله عنه فرمایي وایي ما د نبي علیه السلام څخه پوښتنه وکړه چې د امین څه معنا ده وایي پیغمبر علیه السلام راته وویل چې د دې امین معنا دا ده رب افعل یا الله زما دغه کار راترسره او مقاتل دا یو مشهور تابعي دی هغه وایي هو قوة للدعاء و استنزاد للبركة څوک امین ووایي دا د هغه دعا قوت دی او د برکت طلب د نزول دی طلب د نزول کول د برکت او چا ویلی دی بیا بعضو علماو وایي د دې امین معنا دا ده اللهم استجب لنا یا الله زموږ دا دعا قبوله یو بل قول راغلی دی وایي امین دا د الله د نومونو څخه یو نوم دی خو دا ټول اقوال پر دوو خبرو باندې دلالت کوي یو دا چې امین دا یو فضیلت والا لفظ دی دوهم دا چې د دعا د قبلولو لپاره تر ټولو ښه وسیله ده نو ځکه د هرې دعا وروسته امین ویل یا چې امام دعا کوي دوی هم امین امین وایي یو خو هسې امین دی چې دا زموږ خلک یې په عادت کې وایي چې موري صاحب لاس پورته کړي وایي الحمدلله رب العالمین بس نو لاس مینځلې پورې امین یا رب العالمین بس الحمدلله رب العالمین چې وایي دا خو دعا نه ده هر امام هر موري صاحب چې دعا شروع کوي نو د دعا په سر کې حمد وایي الحمدلله رب العالمین والعاقبة للمتقین والصلاة والسلام على رسول خير خلقه دا والعاقبة للمتقين پوری حمد خلاص صلاة والسلام على رسول خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين دا صلاة سو ورستن وموري صاحب دعا شروع في اللهم اغفر لنا تاسب وعش آمين اللہ دا دعا قبول لك ورستن وعرض ايش موري صاحب وقب وكي نو يوا جملة تامسي يوا غشتنا تامسي نو على تكبي أمين هو دا چې موري صاحب ما بینس کی دعا کی هم دا امین امین ناری شروعی و حمد و صلات کی هم بی او دا دعا پا پای کی بیا هم موری صاحب چه دعا کی حمد و صلات وای نو مختجان هم امین وای سینه لش پکر پا کار دی توجه کی دل پا کار دی بلا خبر الادا چه دا امین امین چه وای نو اکثر تزبورم شاو خاگوری پکر نی سعادتا نی وای دعا خو هدف دا دی اللہ تا تضرع عاجزی او په یو خاص ډول باندې د الله څخه غوښتنه او دا چې سړی شاوخوا ګوري په دې نه یې خبر چې امین څه معنا او ما لاسونه پورته کړي دي زه د چا څه غوښتنه لرم دا چې عادت دی او که دعا ده دا سره بېلول په کار دي په تش عادت باندې غوښتنه ستا نه پره کېږي ته به د دعا په ډول باندې مؤدبانه
او په تقدرو او خشوع باندې د الله څخه غوښتنه کوي. فکر به دې دا وي چې زه غوښتونکی یم، الله ورکوونکی دی، او موري صاحب چې دعا کوي زه امین وایم، یا الله ته دا دعا قبوله کړي. زم الله ته زاری کوم چې دا څه وایي، دا څه چې زه اورم دا خبرې ټولې الله را قبولې کړي، دا شی مهم دی. وروستۍ خبره ده چې د امین اړوند ده او د ویلو خبره ده. امین چې کله امام ووایي، دغه امین ویل پر امام هم ستا، پر مقتدی هم ستا. بعضو علماو دا خبره کړې ده چې یوازې مقتدی به امین وایي، خو دا مشهور او اصح قول دی چې امین ویل پر امام باندې هم ستا او پر مقتدی باندې هم ستا. امام ته هم لازمه ده چې امین به وایي، دا سنت عمل دی، د لزوم څخه ممراد وجوب و فرضیت نه دی، سنت عمل دی. امام به امین وایي، مقتدی به هم امین وایي. دا چې امام امین وایي، مقتدی امین وایي، دواړه به په زوره وایي که به یې کرار وایي. عندنا یعنی عند الاحناف قرار به یې وایي، ځکه دا دعا ده. د دعا په اړه باندې رب عز وجل فرمایي، ادعو ربکم تضرعا وخفیه. تاسو خپل رب رابولی، تاسو خپل رب ته دعا کوي په عاجزي او په پټه باندې. نو کله چې موږ دعا کوو چې امین اللهم استجب لنا، یا الله زموږ دا دعا قبوله کړي، دا دعا چې د الله څخه کوو نو دا به څنګه کوو؟ قرار امام به هم قرار امین وایي، مقتدی به هم قرار وایي. دا نور مذاهب چې دي، مالکیه او حنبلیه او شافعیه، هغوی دا وایي چې امام به هم امین په زوره وایي، مقتدیان به هم امین په زوره وایي. خو دا زموږ مذهب دي او مفتبهي قول دي، او پر موږ باندې عمل کول تعمیل د دغه امین قرار دا لازم دي. دا د دې سورة فاتحې اړونده د احکام اړونده څه خبرې وې. اوس نو د سورة فاتحې تفسیر څنګه دی انشاءالله که ژوندو په راتلونکي درسو کې به هغه وي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.